السلام علیکم بھائی، نه نه ویډیو کې وځه تاسو ته وایم چې تاسو به تاسو ممر ته لینک څنګه ورچوي. اکثر تاسو ممر لینک وي نو د ورچولو لپاره بیا څوک نه وي، تاسو په خپل ډېره اسانه طریقې سره دا لینک ورچوی شئ. په خپل چوکړه راوالی او دا اول به د لینک را لرې کې را کوز بیږي، په دې کې چې کم نری تارې په دې کې اصل کې دا سوځېدلي نو دا هر دغه سره دا میلاویږي نری تار. نو مونږ نن د ټسمامر لینک والی مونږ په دې ویډیو کې دې ټسمامر ته لینک ورچو. څوک نشته نو مونږ به پخپله دا لینک ورچو. نو دا مونږ ټسمامر لینک را کوز کړو، مونږ ورته دا سیم ور واچوو، دا کم برن ور واچوو لاندې داسې د دې سره تاو کړو. تاسو کتی شئ دا دې سره داسې تاو شو، ډېره اسانه طریقه ده، هېڅ په دې کې نه وي. صرف چې کله لینک ورچوئ صرف دونه مه یېرېږئ، لاس مه رپوئ او نور په دې کې هېڅ سن نه وي. دا اوس مونږ بل ټسمامر ته لینک ورچو، دا انسټ کو داسې د کنډکې چې کم میخ دی هغې ته دغه ور واچوئ، دا به داسې ور واچوئ. دا چې کله لینک نه کوز کړی دا درې لینک وي، نو دا په دا دوه صحیح دي، دا درېیم نمبر لینک دا خراب شوی دی. دا مونږ اوس ورچو ورته، تاسو ګورئ مخامخ چې تاسو ته کومه کنډه ښکاري دغې ته به دا داسې په قلاره ور واچوئ. سپارک مار پکی ویریږي بیا دې نه. نو تاسو وکتل مونږ لینک ور واچو. کو ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ او چینل ته سره ضرور سبسکرایب کړئ. او همیشه به دا وچې چوکړې استعمال کوئ، چونکی بجلی ده نو د وچې لختې به استعمال کوئ ډېر.